هغه کسان هغه مخکې راولی ها هغه ته دته مخکې بل سب بوي دا سب سیده کوي دا غلط مزن لګ مخکې شته نه نه هغه مړه بل کس جوړي دا به امام کوم جوړي امام سفونه نه پوره برابر کوي هر جی نه سب نه تاسې سفونه ته امامو کوي سفونه ته اهتمام کرو جی دا کسان لګ روس تک سب جوړ کوي دماغ کے کس روستا چلا دی رہا 10 ہی رہا رہے جی کٹو نہ مگر سنگل کو نہ امام امام جنازہ چکی گی نا سیدھا اور چوتھے کے بعد دو بچے نیت کوے خدا بخا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ